مثال خانه او ډرایور هم ما مړ کړی دی او دې نه علاوه ډېر کرایم چې کوم ګام ملګري ما کړی سړي او دا ټول کرایم زما په پلاننګ باندې شوی. یالا تا عثمان څه وکړل؟ او دا پکچرز ویډیوز مشال تا چا ولی فون نہ چتا بھائی بند کرے ندیما تو اس پر مونگ بانے لو بیز دکے آفیس تم نرازی ہو دے شمیلے پر خبر دے انزان شپے لے کڑے دے کاکا جی زدو میں ڈسٹرب ہوں چھے زمان لار خطا ہو لار خو زمون نه خطا وه د ګل په شان لور مې وه دوه ګوتې مخې راوتی دی کاکا جی غلطي هم د هغې ده او مینتونه له هم زه راځم تاسو هم د هغې مرسته کوئ مرسته به یې نه کوم لور مې ده او بیا یې تا سره ولېږم چې بیا وهل ټکول شروع کړي کاکا جی زه څه لیونی خو نه یم چې هسې بې سبا وهل ټکول کوم لیونی خو زه وم چې د ځمکې نه مې روچت کړې او د بادشاهیې په تخت باندې مې کېنولې اچھا رشتہ وی لی دی چہ دسلو کالو موڑ با پسلو کالو کی نہر نشی او دسلو کالو نہر با پسلو کالو کی موڑ نکی تا سر د سکا میو نوکری می در کا بنگلہ می در کا لور می در کا موٹر می در کو بنگلہ می ماغا سے بنگلہ در کا چہ سنگا ما زان لے جوڑا کڑی وا چہ کم واخا ما زان لے لگولیو آغا واخا ما تالا لگو چہ کم گیٹ ما زان تالا لگولیو ماغا سے گیٹ ما تاتا لگولیو کم بوٹی چی ما دے لندن نا خپلی بنگلے لے راغوختی ہو اما واسی بوٹی ما تالے دے لندن نا راغوختا ہو رشتیا دی سنگا چی دے سپی وڑی ناس میگی تغا سی دے غریب سڑی عزت ناس میگی بس کاکا جی بس ما دا زما دے غریبے پہ غور مرکم سب زبا خپلا غریبے کے دیر خوش حالے او پاتی فرستا دا موٹر خبر نو باہر بلار دی نو کری خو ماسی پر ایمان تا بندی چاریو میرے سوار ہو چی هر سمه ورته پرې خودم ا د موټر چا بیا نه مولا ورکی دا وره بچي دا دې سوخرل دا یا پارک دا ته ما ویلې نو ویلې نو دا تا تا ډیره تیزی وکړه بیبی ګل بیبی ګل کاکا جی مال زما د غریبې پیغور راکو ما ته وای تاسو اوس په ګډه ماړه شوي لکه دا ټول عمر مونږ لا غیر علی گلی دا شملې سونه هغه خوړو د کمرې نه بهر روانه وتا او خدای خبر چې په کمره کې وا او کچته بهر په سیل تلی وا
دا غي خو مزادي ډيره خوخه ده نه نو دا ټول خبره د کاکاجي وکړه او کنه بيبي ګل کاکاجي خو خپل سترګي پتندي کې خوي ما ته وي چې شومایله زمان نیاز بینه لور ده ما وته ډیر وي بيبي ګل چې غلطي ټوله داغه ده خو هغه په دې خبره غصه شو نو نورې سوي ها را به شي مشکله ده ما ته خو ارادي سه نورې نورې ښکاري هغه موټر راته نیغ نیغ کولو ور مې کړې وله د موټر چابیانې او د کور چابیانې به مله سهار ورکړم که راتله خو را به شي او که نه راتله نو ناسته دي په خپل کور کې Hello, sweetheart. Hello. Oh, how are you, John? I'm fine. How are you? Alhamdulillah, bilkul tik-tak. How are you? Today, I'm very happy. Janda ghi kar shu shu? Oh, ma ga shanti ushu. Che sanga ta gukhtal. Great. That is a good news. Rozni ma ke bate na divorce mutalibah hukam. Oda kar bam zarushi. Okay, sweetheart. You take care. I'll be with you very soon. Yes, sweetheart. Inshallah. Bas ada roz intezar kawa aur roz badi razar rashi. Okay, dear. Take care. Bye-bye. Bye-bye. بدتمیزه اخواشه زان دې شرمولې ده ما یو هته هرټم غوسه څه د کور څخه تشمتا د ورشه سودا راغله او ها بیا زر راځه هلو مامي زبار زم عثمان ته بیا چرته روان شوې کسو کار کلب تا ګوره عثمان ډېډي ته منکړې چې د کور نه بار به نوځي تاسو غوزه دې کور کې قید کړم دینه خو داړه خوا ګوره بچی عثمان ډېډي تا نه خفه ده او ته چې داسې د کور نه بار لاړ شي هغه بیا ما ته غوسه کوي مړه ممی تاسو تارا نه جیا جوړه کړې ده ما نه خو هغه خده چې هغه هر وخت بار ګرځي ته دې خو ګوره چې یو ځلې من کړې نو موزه ولې موزه زه ګورم تاسو ما څنګه یې ساروي عثمان بدتمیزه مما سره څوک داسې خبرې کوي ستا له لاسه د مما ډېډي کم کم تکلیفونه تېر کړي دي او ما د چا چا په تا ته میره تونه ډېډي کړي بدتمیزه او ته لګیا زه بهر ځم بهر ځم بهر ځم نه به دې کول کنه مینه تونه ما درته ویلیو پریخه بم تاړه کې خوم عثمان پلیز لږ ورځې هم گزاره وکړه کم از کم د ممی ډېډي زړه ته خوږ ورکنه او ته چا سره ملاوي درته رواني بیا تا هو ملګری مو نشته چرته نور لو فرانته پیدا کړی دي دې کې احساس کار نشته چې زمو ملګری شته او کنيشتا خپل کار سره کار ساته تا چا چا لمینه تو نکړیو تا خو ماته هیڅ هم نه دی ویلي ضرور داسې څه خبره شته چې تاسو دواړه زمانه پټوي څنګه مو ما اکچولی عثمان د لاسه زتلې مثانه ته البته ایس ایچ او ته ډی ایس پی ته دنیا خلکو ته نو مینه تو نظارې کړې وي س ته ثانه ته تلې وي د عثمان د لاسه بچې دا خبرې خو تا مانه پټې کړې وي تا خو ماته هیڅ هم نه دی ویلي مو ماته سو پریشان کول نه کنه بچې تا ته خو په کارو چې دا خبرې د ما سره شیر کړې وي ما ته دی ویلي وي زستا مور یم ما اوس خو هر څه وشل عثمان ولا بس کو عثمان زبدا سیو کوم چې ستا ډېډي ته به وای ما چې بار دی ولېږي
او ماما دا خبره بالکل ټیک ده تاسو بهر واسطه ال ته بخپله سټڈی مو کی او چې دا پردیس ترګي وو یو مين کنه نو دا مغز به لږ زی تراشي اوف عثمان راځه گاڑی چابیا نے مول پا والا کی سب بیبی بول زما مور پلا دوم رپک نے دیچی خلق بور پورے خنداگانی کئی دا کاگا جی ملے گی سپور استغی ہوئے زما خو دا غنم زلم اوٹ شو زب نور غم غرز نکو بلا اور پسی علم دا غوگو نا پارام شو نو بچی دا با ترکم دا سی بی بی گل دا کمی ورز نشی آغی دا غلط کار کرے دے کنا نو دا آغی ورز نمی دا آغی نا نفرت پیدا شوئے دے خوز انتظار دا دے خبر کوم چاوی سوئی یہ بچے پین چی گزارا دے ور سرنے کی ہی کنا نو ازاد آوائے رکے کا ہم دا سے بور سرکو ما په موبایل باندې بیگا د شپې د چارنګ راغلی و دای جنې جیا فون راغلی و هغه غریب خو ډیر زیات پریشان و ډیر زیات جړل تاسو هغه ته واتس اپ باندې سلی دلې دې اغیر جڑل ہاں او تاور لا اوخ کے پاکولے ما خوادے سر اپا دے خیر خبر ہوگو چھو آغا ستا کیدو علا خزا دا
ولی زه سمړو مسه را پاسولې به دیوم کنه ته ما ډیسټرب کولې نه دوره ضروری کال نه زما د ژوند دا د ټول نه ضروری کالو ستا څه کار دی چې تاسو وکړ په خپل حد کې اوسه نن ماته زما حد وخیا چې زه څوک یم ولې ته خپل ځان نه پېژنې چې ته څوک یې ته یوه ډمه یې ډمه او زه ډمه یم بیا ته زه ولې ساتلې او څوک چې ډمې ساتي هغه څوک یې چډم یا خی هغه څوک یې ها ته ماته زما حیثیت خی چې زه څوک یم ته ستا غوندې چډم یا خی شتو والا خریدار یم خریدار ما ته په بره غشتې ته ماته زما حیثیت خی په خپل دولت دوره ناز مه کوه مشال خان دا دولت خو کارون سره هم ډېر وو څه شو هغه دا ظلمونه خو چنګیز خان هم ډېر کړی وو هغه څه شو مونه کارون او چنګیز خان مثالونه مه راکوه څه په خپله بازارت خود د تاریخ یو پاڼه یم پاڼه یو دم په وستو باندې او یت څو پتلونو باندې څو تاریخ پاڼه نشي جوړې دي او په خیر درته زه به ستا تاریخ ستا په وین لیکو مکوا ما سره مکوا کین ولا شه مړه دي کوم او به دې ورشه ما سره مکوا دا ستا د نوي کور بلکې د نوي فارم هاوس چابیانې او داسې به وکړي چې سبا به ټولي صاحب سره مېلو شي رجسټري به په خپل نامه کې خبره خلاصه ځکه خو مې ته ډېر خوښې که نه ځکه چې ته خپله هره وعده پوره کړې آی لف یو یو آر ګریټ پرسن ما خپله وعده پوره کړه اوس ستا نمبر دی مشال خان ته سر حیا خورول زما کار دی زه سر خورول نه غواړم سر ټیټول غواړم او دومره ټیټول غواړم چې کله بیا رو رو چدی چې په ملا کې سکر شي سبا چې هغه بینک نه روزي نو د هغې په ګاډي کې هیوین برامد کول سکران خونه دي زما کار دی ته پولیس والا او زه کاروباری سړی یم زما او ستا سوچ کې لږ غونده کې فرق دی زه هغې له ډایرک هېڅ قسمه تکلیف نه ورکړو غواړم ځکه چې هغه زما خوښه ده خو ها که میخه زورول غواړې نو کټي له به ولله ډب ورکې نوره کیسه باندې به دې زه پوهېږم چې سبا به ته څه کې نن سبا سیم موجوده حکومت ډایریکټیو شوی دی او تا ته پته ده کرپټ خلک خود ویډو پرېږدي نه ډېر سمپل کار به وکړي پیسې به در زه درکړم کس راته ته پلان کړه او د هغې د پلار په آفس کې هغه پیسې د چا په ذریعه برآمد کړه ستا په ټوله خبره زه پوه شوم هغه بل ټیم کې لوبه ته برابر کړه تاڼۍ کار دې په ما پرېږدم تا ته پته ده چې یا د کلم د شطرنج بازی تر هغې پورې نه کوي چې تر څو پورې په هغې باندې ډېر سوچ نه کړی څه شیطانی دماغ دی هغه انګریزان هم مشران وایي چې حالي دماغ د شیطانانو کور کور خو زه یم چې نه مشال خان ستا دا دماغ خو د شیطانانو هیډکواټر دی هیډکواټر یس
وعلیکم السلام. گاڑی کا زمانہ دیکھ رہا ہوں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. دا کنٹرکشن والا فائل دے تاسو یې چیرې سبا یې روړی دغه بیکوم د سر جی دوی فائل کمپلیٹ کو جی. نه پوهېږم چې څه وکړم. زما خو نور مزغو کار پرېښود. نو ندیمه دا ستا اخیری فیصله ده؟ ما سره بله لار نشته، همداسې به کوم. په دې مې خبر که بی بی ګل څه وایي؟ دا رایه هغې راکړې ده، وایي که گزاره دې ورسره نه کېږي نو پرېږده. اشنا دا خو ماته مکمل سایکو کیس ښکاري. چېرته میا مولا لی بوزه څه دم چف والا وکړه. اموخته بلا په بسم الله نه ځي. ښه سمه دمه ده، خو موږ ته ځانه لیونۍ جوړه کړې ده. او زه خو حیران هغه پلار ته یم. په کار خدا و چې هغه لور ته نصیحت کړی و، الټی په ما سترګ رایستې او لورې سپورټ کوله. تا راته ووایه، تا په دې خپله فیصله هغې خبر کړي دي؟ نه. زه خو یم خبروایم ما تیاره کې وساته. زما هم دا سوچ دی. ګورو چې د هغوی سره دې عمل دی. خبره بله ده، تلا خو اسیم ورکې، خبر اسیم ختمې، نو بیا لږ راکاږه، لږ ټیټ کا. ما مو ته په زړه کې اچولې ده. په دې باندې بدله زه لوبې وکم لوبې. دې چې څومره د بی پی ګل زړه دردولې دی که نه، د هغې په دوه بور سره کوم دوه. اوس خو مې له لانې جنګ وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروقی مینوم دی جی. انټرکرپشن نه راغلی یم جی. دورانی صاحب دفتر کوم دی؟ دا یو دی جی. ایسو صاحب تاسو کینی؟ زه راځم. ها جی. حوالدار صاحب کینی؟ یس سر. تاسو چی اسکی که شربت دی؟ چی ورته ووایا او بسکټ هم ورسره ووایا. سر زه راتلی شم؟ راځه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نئی فاروقی مینوم دے اینڈ کرپشن دارا گلیم کن جی. نئی فاروقی سے تسو چرت موڑ کی کوئی اختر پر ہوگا دورانی سے 50 لاکھ روپے دا یو دا سات واغشتی او ممتا پک صرف دا چیو ست چرتا خشان دعوت راکا نمک بندے تم بوزا سمدستاسو فاروقی سے سمطلب کانسٹرکشن والا فیل تاو دسخت کرو کلا او جی بالکل ما سائن کرو تا آغا سے پا بدل کی دارش پت پا آغشتو فاروقی سے بزر رشوت ناخلم دا زما ٹول ڈیپارٹمنٹ تا پتا دا تا خو منتم پتا دا خو لگ ناخلی خود ٹک ٹھاک اخلی وای تاسو نه زه لږ رشوت اخلم او نه ډېر دا فیل خو میاشت مخکې هم تا راغلی بله او میاشت مخکې ولې دستخط کولو هغه وخت په هغې کې سفر کو کمپلیټ نو ځکه مې نو سائن کړی اوس کمپلیټ شو ما سائن کړ فرق پکې نو ستا ډیمانډ جاتو ستا ډیمانډ پوره شو نو ځکه دستخط وکړو هیڅ اوس نه تاسو دې نه راځي دورانی سے
څنګه وشو؟ زما بیگ کې دا پیسې د کومه خراب لري؟ دراني صاحب، هر ملزم دا خبره کوي. دا دي هر څو پي انویسټیګیشن کې پته ولګي. فاروقي صاحب کوټ کلو شو، خو دا پیسې زما نه دي. بلیو می، دا زما نه دي. پلیز تاسو موږ سره کوپریشن کوي، تاسو موږ سره راځي. دراني صاحب پلیز کوپریټ. سیدران، ته دا وګوره، تا خو دوراني صاحب نه دی. What is going on؟ دا څنګه وشو؟ دا غلط خبر دی. ما ته پته ده، ته داسې وکړه، جیا ته کال ملا وکړه یا عثمان ته ټلیفون وکړه چې پته درته ولګي. آو، ته صحیح وې. د دوراني سه فون بند را روان دي. جیا ته ملو کا فون، عثمان ته فون وکا. او زب جیا ته فون وکم. د جیا نمبر هم مسلسل بیزی را روان دي. چاته م کال مکو. کور ته لاړه شپ، التر متا ته پته لګي. غری ډایرکټ د نیو افس ته لاړه شپ، ټول انفارمیشن بتا ته ملاوشي. ته بالکل ٹھیک وے، خو زما خاوند داسې نشي کولی. خیر، زه به کور ته لاړه شم، ته دا هم صحیح وے. دا دوراني صاحب ستاسو فادر نه لري؟ سر، دا زما بابا دی، خو ما بابا کله هم کرپشن نشي کولی. ما بابا خو ډېر ایماندار آفیسر ده. تاسو زما آفیس ته لږ راشي. ښه، سر درځم درځم. جی سر. مس جیا، ما خو تاسو د فیملی د ایمانداری په وجه ریکمینډ کړی وای. سر، ایکچولی دا فیک نیوز ده. ما فادر کرپشن کوونه خو بله خبره ده. ما فادر خو د کرپشن مله ګناه سوچ هم نشي کولی. سر، ما فادر دا کار نشي کولی. د هر مجرم پلار، رشتہ دار، رور وای چې را خبره ما کرپشن نه کړی. او میډیا خو دروغ نه وای. سر، دا دروغ وای. تاسو ته به ډېر زر پته لګی چې دا فیک نیوز ده. اوکے مس جیا، یور سروس نو مور ریکوایرډ. تاسو تلیش. ندیم خبرې کوم. ته ولې ما بار بار ډیسټرب کوې؟ آ خدا انکل وارې دل خفه شوم نو څنګه مې تا ته کوم؟ په کوم تعلق؟ ما غوستا نمبر هم ډیلیټ کړې دي. ما وې چې ستا په غم کې شریک شم او ستا غم کم. دا غم کم غشي چې تازه ما په دې زړه کې خښ کړې دي، هغه د دوه دروغو په همدردۍ کې نه کمیږي. ندیم، نن خو ما ستا کال په غلطی باندې اٹینڈ کړ، خو نیکسٹ ٹائم چې ما ته بیا کال نه وکړې. جیا پلیز، جیا خبره دا عدالت میں تو شور سی
جی بچے سے قسم خورم چھے سکھے گناہ ہے نہیں خبر چھے سبا پہ بیک کی دا روپے چاکے خود بابا ماں تا پہتا سو بے گناہ ہے ممکن سے شکم ہی نچتا سو بدا سے کہو دا یکینا نہیں پس چاہ سازش کرے لو انا جی بچے سما خوچا سر دشمنی نشتا بیا سو دھومر لوے غلط انتقام زمانا گلے واخلی ڈیڈی تاسو بالکل فکر مکوے ممی لائر لتلے دکا نا اگا بسنا سلار ہو باس پلیز تاسو ٹینشن ماں کرنا خو ہر سب ٹک شو چھے خو چھے دا بدنامے دا کم دھومر تور داغ زمان پلمن باندھو لگے دا ڈیڈی کچھ پا تاریخ چی اولنے ذل خدا واقعی رند شوے کرنا دا سے ہمیشہ کیجی پا بے گناہ خلقو ماندے غٹ غٹ الزامو نوال لگئی آگی کچھ آگا بے گناہ ہی بابا چی چی رشتیہ رازی نو درو ہو مکلی روار کری بابا ناو میں دکے گا ما ہر سب اللہ ٹکی انشاءاللہ ہر سب ٹکشی ڈیڈی زم زان خیال سے تو پلیز آپ خیال سے